صاحب صدر گرامی قدر لائق صد احترام علماء کرام معزز حاضرین و سامعین دادا اللہ کریم ډیر مننه ده او د هغې خصوصي احسان دی چې نن موږ تاسې د اقای نامدار محبوب کردگار شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د ذکر مبارک په حوالہ و اساس په دغه پلاټ کې جمع او ذکر مبارک هم د محبوب صلی اللہ علیہ وسلم هغه مقام مبارک متعلق هغه مقام منصب د هغوی ختم نبوت والا مقام منصب دی چې رب کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم په تخت د ختم نبوت باندې جلوه افروز فرمایلی او تاج د ختم نبوت ولې په سر مقدس باندې اخی زنګ ستاسې څنګه ایمان دی چې الله کریم په خپل ذات مبارک او په صفات او مبارکو کې شریک نه لري داسې زمونږ دا ایمان دی چې محبوب صلی الله علیه وسلم په دغه منصب مبارک د ختم نبوت کې شریک نه لري الله دې امت سره عجب فیصله فرمایلی ده او په اول کې فرمایلی ده عجب فیصله فرمایلی ده او په اول کې فرمایلی ده چې آغا نبی او رسول چې د ټولو انبیاء او رسول نبوت او رسالت الله کریم دا هغه آفتاب نبوت نه روښانه فرمایلی دی یعنی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات اقدس چې په انبیاء او رسول کې په اعتبار د تخلیق سره ټولو نه لومبه دی آدم علیه الصلاۃ والسلام په اعتبار د بعثت او د رالیږلو ټولو کې لومبه دی د آقا تخلیق مبارک نسمرات ارشاد فرمائی کنت اول النبیین فی الخلق په اعتبار د تخلیق سره زه په انبیاو کې ټولو نه لومبه یم نو دې لومبی نه مراد د تخلیق نه مراد آدم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم د نور نبوت تخلیق دے دے تخلیق نہ مراد د محبوب صلی اللہ علیہ وسلم د روح مبارک تخلیق دے ارشاد فرمائی په اعتبار د بعثت کے ټول انبیاء نہ رستیم نو رب کریم ازل کے دا فیصلے فرمایلی دی چې لومبے به هم آقا وی او آخر به هم آقا وی صلی اللہ علیہ وسلم نو دا لومبے والے هم چې ولا عطا کئی او دا آخر والے هم چې ولا عطا کئی نو دا امت انتخاب هم ولا لومبے کرے دے دا امت انتخاب ولا اڑمبے کھڑے دے ارشاد فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چ پتام امتنو کے تاس مات پا برخ کے رسید لیے نو دڑمبی آغا ہستی صلی اللہ علیہ وسلم
لپاره د امت انتخاب هم لومبه شوه دی. دا نن چې تاسو دلته ناست یی، از تاسو ته ناست یم، نه تاسو په خپل راغلی یی نه زه په خپل راغلی. دا چاره هوستیو چې زما د محبوب صلی الله علیه وسلم چې تاسو می دا غی غلامان جوړ کړی دا غی د ذکر په حواله او اساس باندې دلته راغون شي. څوک دې پدې نه قاویریږي چې ما پروګرام جوړ کو خلک مې راوبلل نه سیبا. که تا پروګرام جوړ کو تا ته دا د پروګرام سوچ هم رب کریم عطا کړی، تا له توفیق هم رب کریم عطا کړی، او دا د علاقې خلک چې تا سره هر رنګ تعاون کو دا د ته دستو بازو مغه جوړ کړی دي. اچا کمال نه دی، کمال د هغه ذات دی چې کمال یې پیدا کړی دی. نصیر ارشاد فرمای وی پتا امتونو کې تاسې ما ته په برخه کې رسېدلی یې. ګورې ستاسو تذکرې ړومبني امتونو کې شته او ړومبني کتابونو کې هم شته. د موسی علیه السلام متعلق دا خبره راځي چې کله هغوی لره د تورات الواح مبارکه عطا کړی شو نو هغې کې د دې امت د محبوب صلی الله علیه وسلم د دغه امت هغه خوبیانې چې دي هغې ولوستل، ښایسته صفات یې ولوستل. زمون کتاب هم ته ډکته اولئک هم المفلحون اولئک هم الراشدون اولئک هم المهتدون اولئک هم المؤمنون حقا لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجرة رضي الله عنهم ورضوا عنه فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. دا صفات دا محبوب صلی الله علیه وسلم دا جماعت مبارک چې حضرات صحابه کرام دي او اهل بیت عزام دي او ازواج مطهرات دي، دغه صفات رب کریم سرنګ چې په قران مجید کې بیان کړی دي داسې په تیر شوي کتابونو کې هم بیان کړی. نو الوحده تورات چې کله په هغې کې د محبوب صلی الله علیه وسلم د جماعت او د امت تذکرې هغه علو العظم پیغمبر هغه جلالی پیغمبر چې موږ تاسې د موسی علیه السلام په نوم مبارک باندې پیژنو چې دستل رب نه سوال کوي کریم خدایا داسې صفات والا خلق دا خلق زما امت نو ګرځو. جواب ته دا ملاویږي چې دا نشي کېدی دا زما د محبوب د احمد صلی الله علیه وسلم امت. درې غرته سوال یو کا درې غرته هم دغه جواب د ملاو شم کرت پیژنې زلته وای درې ځلې سوال کا او درې ځله هم دغه جواب ملاو شو اخر څه وکړل بلا تشبیه هغه الوحده تورات مبارک جری ہے پس مکہ بانی کی خودل او بیا رب نہ سوال کئی چی کریم خدایا کدا زما د امت نہ نہ کرزے بیا ما د دغه امت نہ او کرزوا. دا اعزاز رب عطا کرے د دغه امت لرا کڑم بیرے پہ اعتبار دا تخلیق دا نور نبوت سرا نو امتیم دا آقا دا ختم نبوت پہ تو فیل باندے ڑم بیرے دا دا ڑم بیوالی پتہ بدتا چرت لگی دا ڑم بیوالی دا تا پتہ آغازی کی لگی
چکلا دا محشر میدان قائم وی حساب و کتاب وشی جنتیان دا جنت دا پارا اٹاکلی شی جہنمیان دا جہنم دا پارا اٹاکلی شی یا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی زبڑم بے حق قسیم بلا تشبیح زبڑم بے حق قسیم چیز جنت دروازہ بٹکو او زما امت زما پا قیادت کی ٹولو نڑم بے بجنت تداخلی نڑم بے یئی خواہ رمبے یئی خواہ نپیت باد تخلیق دا نور نبوت سرا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم رمبے پا اعتباد دخول دا جنت سرا پٹو لمتنو کی دا امت رمبے پا اعتبار دا بعثت سرا چی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا انبیاء و رسول پا دگا بعثت دگا راتک دگا رالے گلو کی چی ٹھولو نا آخری نو امت مبارک پڑیر و صفات و سر ٹھولو نا آخری دا آخری نبی امت آخری بھئی کا نا جی نو آخری بیا چی اللہ کریم کم ضابطہ حیات در رسولان پا ذریعہ بانی پا ہر ہر دور کے امتن لرا عطا کرے دا آسمانی کتاب و دا صحیفے پا صورت کی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم قلب اتھر بانی زڑ مبارک بانی بلا تشبیہ عرب چی کمخ پل کلام نازل فرمائے لے اگر ٹو گولو کی آخری قرآن مجید دے امت لرا دے آخری امت لرا دا اعزاز حاصل دے چی نبی ہم و تا آخری ملاو شو دا ہم آخری امت تے زکر چی آقا ارشاد فرمائی زد اللہ آخری نبی یم ما نپس بل نبی نشتا تاسو آخری امت یی تاسو نپس بل امت نشتا نو کتاب ہم آخری کتاب ہم آخری قرآن مجید کلا چرب کریم دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا عمر مبارک پا درش پہ تم کال بانے دا فرضیت دا حج نا پس رنبے و آخری حج چی ہو چی منگو تا سے چی لسم کال دا ہجرت کے شوے چی منگو تا سے چی دے اگر حجت الاسلام حجت الکمال و حجت الوداع پنا مبانی پی جنو پا دیکھے دا وقوف عرفات پا حالت کے اللہ کریم دا زیر ورکھا دے امت لرم سا زیر ورکھا اليوم اکملت لکم دینکم نن رز میں تا سے دا پارا ستا سے دا دین مکمل کا پورا میں کا لگ سو چکا منگو تا سے ٹول دا وایو چی جناب محمد رسول اللہ ٹول وائے ٹول ٹول وائے صلی اللہ علیہ وسلم دیزی سنے والا میرا اتمان زی میری خلق ملک رضا خان خواہ ملک رضا خان سٹاپ خانو دادا ملک رضا خان سٹاپ دا اسی دون کی خلق و دادا میرے و دا مختلف اطراف و نراغلی خلق دلتا چی جمع دی بخیلان ہو بنی کنا آجی سوک سوک چی بخیل لی لاس پورتا کی
عرض دادے چہ دا بخل خ صفت تے کہ خراب صفت تے چہ خراب صفت تے چہ خراب صفت تا کہ نشتہ نو دا رب تا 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 بانے دا فضل کڑے چہ دے سراب صفت نے ساتھلے نو دلتا شکر پکار دے وے الحمدللہ مون بخیلان نیو الحمدللہ مون بخیلان نیو. محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چہ کم مجلس کے زمان نام نامی واخست لشی زمان نم مبارک واخست لشی سوک چہ پما بانے حدیت درود نرا لگی دے بخیل دے نمونگ الحمدللہ بخیلان نیو. صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لا حول ولا قوۃ الا باللہ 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 اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا دا علماء تشریف فرمانی دیو مسئلہ کئی کہ تا دین مسئلہ کے پا دا دوران کے آزان و شین کتا خبر خبر جاری سی اساتے نو سب بدا ندا پا دا مزکو کو چیو یو خوشخبری در کول وارم آ خوشخبری دا دا کتا سوک دا آزان جواب نشیور کولے کم از کم دا آزان پا وقت کے دے خاموش پاتیشی نزتا نزن قدن پوہ کے اللہ کریم دا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نصیبی اللہ زنگ ساسو ٹولو نصیبی. نا عرض میں دا کہو چی پدگا حجت الودا کے دغا وقوف دا عرفات کے چہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ولار دے دا اللہ پا حضور کے دعا کئی او لاسن مبارک دا سر مبارک نہ پورتا کھڑی دی پا دغا وقت کے چہ دا مازیگر نہ مانزن نہ رست وقت دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم احرام پا حالت کے دے خپلی اوخ بانے قصوا بانے سور دے قبلہ روی دے رب نہ دعا غواڑی دے وقت کے اللہ کریم دا زیر ور کئی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لرا الیوم اکملت لکم دینکم لک سو چکا آیت نازلی گی پا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم باندے او رب کریم جے دے خطاب کئی امت تا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دین دا معلومی گی جے صرف محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا اللہ گران ندے دا آقا دا غلامان ہم پا غی گران دی سفر مائی الیوم اکملت لکم دینکم نن ورځ میں تاسی دا پارستا سی دا دین مکمل کا و اتممت علیکم نعمتی او نن ورځ میں پتا سی بانے خپل نعمت نبوت تمام کا و رضید لکم الاسلام دینا او نن ورځ ما اللہ تاسی دا پارا اسلام چی دے اگا پتور دا دین منتخب کو خواک. دغا آیت کریمہ نزول نفس عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ارشاد فرمائی چہ دزمک پسر باندے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یو اتیا روز جندے و حیات او پدغا یو اتیا روزو کے رب کریم یو حکم ہم دا سے ندے نازل کرے چھ اگا کے دا فرض و واجب ذکر وی یا دا حلال و حرام ذکر وی سمطلب دین مکمل چھ سمطلب دین مکمل چھ نو دا ہم رب اعزاز تا سے لرور کئی دا آغا خلقو لرور کئی چھ جب علم دا دا پدغا کلیمہ بانے او سینہ بانے نقش دا دغا کلیمہ چھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دین پا دے امد باندے پورا شرے نعمت دا نبوت پا دے امد باندے پورا شرے نعمت دا نبوت دا مراد دا ختم نبوت تے چی دا ختم نبوت اعزاز دا
دے امت لر رب کریم عطا کرے چې د خاتم النبیین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مدیانی ګرځول. نو چې څوک هم دین کې نوی نوی خبرې راوباسي نو دې د قرآن مجید نه انکار کوي. رب وایي ما دین مکمل کړی او دې خپل عمل او قلم سره چې دی یا په گفتار سره چې دی چې نوی خبره جوړی نو انکار کوي کله چې دین پوره نه دی. او څوک هم چې د ختم نبوت د منصب نه انکار کوي دی هم د قرآن مجید نه انکار کوي. نو قرآن مجید نه انکار کول والا او دین د تکمیل نه انکار کول والا هم د قرآن مجید نه انکار کول والا دی نو دی په مسلمانانو کې پاتې کیدی شي نه. زکه چې الله دا فرمایي الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا نو دین اسلام منون کې مغه ده چې څوک دا وایي چې دین مکمل ده. دین اسلام منون کې مغه ده څوک چې د محبوب صلی الله علیه وسلم منصب د ختم نبوت منی د اسلام عقیده ختم نبوت منی چې څوک انکار کوي دا د اسلام سره سره تعلق نشته. کدا انکار کول ولا چې دی دا د یمن د صنعا خار اسود انسوی نه هم کافر دی کذاب دی دجال دی. کدا د یمامه مسلمه کذاب وی نو کافر دی کذاب دی دجال دی. کدا د ایران بها اولاوی نو کاذب دی کافر دی کذاب دی دجال دی. او کدا هندوستان د پنجاب اگر د قادیان مرزا غلام قادیانی وی نو کافر دی کذاب دی او دجال دی. خبر سپینا دا ایس کاغلیج پک نشتا دا نن چې تا او ما ته د دنیا په څلور واړه کنجونو کې دا د دین سپرلی چې ښکاري دا مساجد چې آباد دي دا مدارس چې آباد دي دا خانقاهونه چې د الله الله ضربونو سره آباد دي دا د دعوت او تبلیغ مراکز چې دي دا د دعوت کار سره آباد دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سلیش ګنټې اعمال سره آباد دي. نن کو مسلمان کور کې او مدرسه کې جماعت کې او په دفتر کې د قران مجید تلاوت کوي کده محبوب صلی الله علیه وسلم تذکری دي که چار دانګ عالم کې یو لمحه داسې نه ده چې دا د اذان صدا چې دا هغه نه راپورته کیږي. دا سحر چې کله طلوع شي نو هغه د جاوا او د سماټر په جزایرو کې اول طلوع کیږي صبح صادق. نو دا هغه وخت نه چې دا د الله اکبر او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت دا اعلان او اعلام شروع کیږي اذان سره دا چې د دنیا بل اړخ ته رسي الته بیا د ظهر د اذان وخت شروع شي. شپاورس کې داسې لمحه نشتا شپاورس کې داسې لمحه نشتا چې دا الله د توحید او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت بیان پکې نه. نو دا چار دانګي عالم کې تا ما ته چې دا د دین سپرلې چخکاری دا ټول د محبوب صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت فیضان دی. بيداغې نه سنشتا او دا خبره ذهنونو کې نقش کوي چې څنګه د محبوب صلی الله علیه وسلم دا منصب مبارک د ختم نبوت نه ختمیدونکي منصب دی داسې د فیضان هم نه ختمیدونکي دی. قرآن مجید د محبوب صلی الله علیه وسلم د منصب ختم نبوت دلیل دی او فیضان دی چې د هغې په واسطه باندې رب کریم دی امت لره تا کړی دا دستور حیات نو دا هم نه ختمیږي.
سوال سوا او دو دیش کال اوشو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے جہان فانی نا تشریف اوڑے ترنن پورے دا قرآن مجید پیو آیت کے پیو لفظ کے پیو حرف کے پیو حرکت کے پلہجات کے پرسم الخط کے ایتیوشی کے فرق نہ دے راگا او نبرازی ولی دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت دلیل نہ ختمے گی دا چے کلا انگریز تسلط حاصل کا زنگستا سے پدگا سیما بانے برے صغیر پاک و ہند بانے نہ چے اکڑل دے دین ختم اولو دا پارا چے اکڑل علماء شہیدان کرل مدارس شہیدان کرے مساجد شہیدان کرے دیندار خلق چکم سڑی پر سر بانے ٹوپے یا پگڑے او پا وجود بانے مخ مبارک بانے گیرا او دا پینسے دا گیٹی نو چھتا وا دا شہیدان کرے دا سے موقع آلا چھے دا شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی رحمہ اللہ نوسے مولانا چھ تشریف راوڑے او دلتا ابنو کے مفتی محمود کانفرنس آگا کانفرنس کے آگا وائی چھ زنگ مشرانو لکھلی دی چھ کلا انگریز دا سے معاملہ اکڑا بیا با دا سے او چھ یو مسلمان با وفات شا پلس اکلو کے بے گرزولو یو مولی سے بہتا نم ملاوی دو چھ جنازے ہو قرآن مجید دا مکتبوں نے اچت کھا دا لیبریریانوں نے راغون کھا مسلمانانوں نے راغون کھا او ترنگڑ ویڈک کھا ترنگڑ بھی جنی شکر دی اس کو پختانوں نے پختوں میں گرہ دا شکر دی نا اب ایڈک کھا او سمندر کے بیچے دے منز کے بیچے دے آگا او بوتا بے بابا لکھا چدا کتاب ختم شی علماء شہیدان مدارس شہیدان مساجد شہیدان دیندار خلق شہیدان عدسو شو قرآن مجید سمندر تاور مسلمانو چوکو مسلمانانو کمزے کے چیتا انگریز فوجیان سپایان تیرے در دے چوکی آغا چوکی آغا چوکی ما شمانی و تا درولیو چاو پوچت آواز بانے سور رحمان تلاوت کو چاو سور واقعہ تلاوت کو چاو چرے سور مریم تلاوت کو دے خودلو تا چیتا خدا کویشے چھے دادا مصحف شریف پا صورت کے دادا دو گتو ترمنزا داد دیش سپارے زمونگ دا قرآن مجید تمونگ نواخ لے آتے پا سمندر کے غرق کے خود غزلونو ندا قرآن مجید تنشستے نو دا سمات دا ہوئے چھے ہندوستان کے مساجد ختم شو نا مدارس ختم شو نا خانقاہوں نے ختم شو نا دعوت تبلیغ کار ختم شو نا علماء ختم شو نا مجاہدین ختم شو نا مسلمانان ختم شو نا لانا ختمی گی دگا ہر سخت میں دو دا پارا یو رز مقرر دا آگا دا قیامت رز دا آگا دا قیامت رز ہم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دے دور نبوت کی برازی آغا چھتا اللہ حکم پورا کی گی اب ہم دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دور مبارک ہی صدا چھ دنیا ختم شی یو سوڑے چھ مڑ شی و دا دنیا ختم شوکا نا دے دا دار العمل نوو تھا دے دا دار الجزا آغا دہلیز تا ڈیوڈے تا ارسے دا چھ آغا قبر دے منگو دا سو دا عالم برزخ وائے دے چی عالم برزخ تزید دام در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دور مبارک دے
تذکیره پکې شته او که نشته؟ تذکیره پکې شته او که نشته؟ شته که نه؟ مړي نه به څوک پوښتنه کوي؟ هغه دو ملائکه چې دي هغه راځي، حدیث مبارک کې راځي چې کله دا خپلوانې دا مسلمانان چې دي دا خپل مړی چې دی دا قبر کې وسپاري، لا د دې د تدفین نه پس د دې د خپو کشاره چې دی دا د قبر پورې رارسي، همدغه وخت کې دا ملائکه راشي او دا مړی راپاڅي. او تپوس دې کوي د محبوب صلی الله علیه وسلم متعلق چې دا هستی څوک ده، دا الله متعلق تپوس نه پس د محبوب صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې بیا دا غلام به څه وایي؟ دا به وایي نبی محمد صلی الله علیه وسلم. دې مینې ته وګوره، څه وایي؟ نبی زما نبی محمد دی صلی الله علیه وسلم نشتا دا عالم برزخم چی دی دا دا رسول اللہ علیہ وسلم دور مبارک تی دا آغی ذکر دی پکی. او سوک چی پا آغا کی دا جنت پا باغی چکے پروتوی او اللہ کریم دے منگو تا سے ٹولو ساتی کو سوک دا جہنم دا اور دا کند نا پا کند کی پروتی، هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان مبارک پرشتی نه کیږي. سفرمای انما القبر روزه من ریاض الجنه او حفره من حفر النار. خبر داد بل نه دا جهان دا قبر چه دی یا د جنت د باغچونه یو باغچه دا او یا د جهنم د کندونه د اور د کندونه یو کندنه دا معلومی ول تمړیتا چ محبوب صلی الله علیه وسلم مخبر صادق صحیح فرمایلی دی نن کزه د جنت غینامات نه پدې قبر کلو تفندوز یم نو دا د غی د فرمان تصدیق دی. او اخو مې دتا دا اویا کال مخکې خبر وکړه کنه چې لا تقسیم نو شوی، لا پاکستان نه دی جوړ شوی، بلکې اویا کالن هم سیوا لکه کدا 1857 کې سره واخلې دا ټول معاملات به هغه کې شوي دي که نه؟ اوسنۍ کیسه وګورئ، دا شل کاله چې تیر شو، دا 2021 چې راغی، دغه شل کاله چې په دې کې تیر شو سن 2001 نه پس ولې امریکا چې دا هغه 1540 مملکتونو سره چې دی دنیا کفر ټول یو ځای شو، ازم په دغه ګاونډي رول باندې حمله وکړه، په افغانستان باندې علما شهیدان کړل، مجاهدین شهیدان کړل، مساجد شهیدان کړل، مدارس چې شهیدان کړل، خانقاهونه ویران کړل، دعوت تبلیغ مراکز ختم کړل، امت باندې داسې بمباری وکړه چې لکونه کسان چې دي هغه پکې شهیدان شو. شل کاله تیر شو، الله کریم د ټیکنالوژي بوت مات کا، الله کریم د ټیکنالوژي بوت مات کا. هغه پخوانی مشرکینو چې هغوی به د کاڼي نه یا د لرګي نه یا د اډوکي نه یا د بل شي نه به یو بوت جوړ کړو د هغې پرستش عبادت به کوو، اوسنی بوت چې دی هغه دا ټیکنالوژي ده. خلق وی دې ته به چا پلار ټینګ شي ولې دې نه مخکې چې زموږ کوم حکمران تیر شوی څوک کې چې داسې خوځو صحیح ده؟ پرویز، بس پرویز دا د ګستاخ رسول والا نامه کافی ده والا. هغه چې د بېغیرتۍ صدر واغوسته او د مسلمان رور د ګاونډي تباہ د پر ولا اوګه ورکړه نو څه څه عذر بیانو؟ وایي چې هغوی راته وایي چې زموږ د ټیکنالوژي نه خو ته خبرې کنه، نو پیمال به دي کو او د کاڼو دور ته به دې ورسو، هر څه به دې ختم شي. نو هغه ټیکنالوژي بوج ته سجده وکړه او وطنې وته والکه صحیح ده. او هغه ټیکنالوژي بوت چې دی هغه الله کریم دغه ملنګانو په لاس باندې دی شل کاله کې چې دی افغانستان کې مات کا
برباد کا خړې سترګې چې د اغزی نه شل کاله پس ووته، او عجب انداز سره ووته چې د 83 ارب درې اتیا عرب روپو ډالرو درې اتیا عرب ډالرو دا د ټیکنالوژي ساز و سامان یې هغوی ته پرېښود او وتښتېد. که دا چېرته یو مسلمان ملک سره دا دومره سرمایه وې او د دې منتونه کولې چې دا ټیکنالوژي د موږ له راکړه پیسې به به ترې اخیستې وې، ټیکنالوژي به نه ورکړې. لکه تا او ما نه د اف 16 پیسې اخیستې دي خو د هغې ټیکنالوژي یې ور نه کړه، نو څنګه خړې سترګې تي ووته؟ دا ولې؟ دا ځکه چې د محبوب صلی الله علیه وسلم امت دی، دا نه ختمېدونکې امت دی، دا ختم نبوت والا امت دی. تاسو نن که حساب ولګوئ په دې شلو کالو کې هغه ډېر مساجد شهید کړي، خو نن نه د شلو 2001 کې چې څومره مساجد وو افغانستان کې د هغې نه سیوا دي، هغه وخت کې څومره مدارس وو اوس د سیوا دي، هغه وخت کې څومره علما وو اوس د سیوا دي، هغه وخت کې څومره طلبا وو اوس د سیوا دي، هغه وخت کې څومره مراکز د دعوت و تبلیغ وو اوس د سیوا دي. نور پرېدا هغه وخت چې څومره د افغانستان آبادی وه اوس د سیوا ده، دا امت ختمېدو دپاره نه دی راغلی، دا مساجد ختمېدو دپاره نه جوړېږي، دا مدارس ختمېدو دپاره نه جوړېږي، دا د محبوب صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت نخې، دا علما چې دي دا نه ختمېږي، دا مدارس نه ختمېږي، دا خانقاهونه نه ختمېږي او داسې هم نه ختمېږي. ځکه دا د محبوب صلی الله علیه وسلم د منصب ختم نبوت دا امت هر یو شی چې دی دا یې نیولې دی، بس ختمېږي به هغه ورځ باندې چې کوم ورځ باندې هغه لویه ورځ وي، رب ټاکلې ده چې زموږ په ایمان دی، ایوم آخر دی، هغه قیامت دی. خو هغه قیامت هم د محبوب صلی الله علیه وسلم په منصب باندې زه سر نه غورځي، هغه قیامت هم د محبوب صلی الله علیه وسلم په دور کې به راځي. نو عقیده ختم نبوت د اسلام اساسي او بنیادی عقیده ده، او د قران مجید دا آیت کریمه چې ما ستاسو په مخ کې ولسته چې ما کان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. محبوب صلی الله علیه وسلم متعلق الله کریم ارشاد فرمای چې نه ده محمد صلی الله علیه وسلم تاسو سړو کې د چاپلار، مگر دا الله رسول دی، مگر دا الله رسول دی. لک په دې باندې سوچوکا څه فرمای؟ مگر دا الله رسول دی. ولكن رسول الله څه مطلب؟ مگر دا الله رسول ټولوای مگر دا الله رسول سوال نه سوا دو دیش کاله وشو. محبوب صلی الله علیه وسلم دنیا نه تشریف اوړې دے، او سم چې څوک دا آیت ترجمه کوي سبوای ولکن رسول الله مگر دا الله رسول دے، هیڅ څوک دا ترجمه نه کوي چې مگر دا الله رسول هو، دا غلطه بای. قیامت سبا پوری کو سکتا آیت لولی او ترجمه گئی نمدغ بوائی چی ولیکن رسول اللہ مگر دا اللہ رسول دے، نو چی دا اللہ رسول دے نو بیا نوی دا جد نشتا، دا اللہ رسول دے نو نوی دا جد نشتا. اس کا ہر سو کوائی پا درو غبانے چیزا دا اللہ نبی و رسول یم، نو دې دروغجن دې کذاب دې او دجال. زنګ ستاسو په سیمه کې دغه انکار کول ولا خلک شته دی، د منصب ختم نبوت نه انکار کول ولا خلک شته دی. موږ او تاسو د قادیانیانو په نوم باندې پیژنو، د لاهوریانو په نوم باندې پیژنو، دا قادیانیان او لاهوریان دا دوه ډلې چې دي دا د میرزا غلام قادیانی منون کی. که تاسو لږ سوچ کوئ او لږ فکر وکئ چې د میرزا غلام قادیانی باندې څه سنډاغ پیښې وه چې د نبوت دعوه وکړه، خو دې پخپله نه ده کړې، په دې چا کړې ده؟ کوونکي څوک دي؟ هغه موږ او تاسو د انګریزانو په نامه باندې پیژنو، دا
هغه په اشاره باندې کړ اولې کړي دا نا پورا یو پلان دی منصوبه سمنصوبه دا کله چې انګریزانو تسلط حاصل کړ په دغه سیمه د بر صغیر باندې نو دوی خپل حکومت کې استحکام غوښته استحکام نه راته ځکه چې علما کرامو فتوا ورکړې وه چې د انګریز خلاف جهاد فرض دی او ځای په ځای چې دی ډلې ډلې چې دی علما مجاهدین چې دي دیندار خلک چې دي هغه انګریز دپاره د تباهۍ باعث جوړېد دا موږ او تاسو چې 1857 جهاد آزادي په نامه باندې پیژن نو چې کله هم یو کار او خیار خلق کوي نو کولو نه وړاندې هم چې د هغې سروې کوي او منصوبه جوړوي او د کولو نه پس هم د هغې د اثراتو د دیرپا ساتلو دپاره چې دی چې دا تلي کوشش کوي او محنت کوي نو برطانوي دارالعوام کې همونږ او تاسو چې د پارلیمنټ وایي اګه دا خبره پېښوا چې موږ کومه ساجد شهید ک مدارس مو شهید ک خان کاهونم چې دی هغه وران کړل علما مو شهیدان ک کتاب مو د دې د ختمولو کوشش وکا خو زموږ حکومت کې او ریاست کې استحکام ناراضي مضبوطیا ناراضي د بد څنګه راځي دا فیصله شو چې دو وفود جوړ کړي او دا د ټول بر صغیر پاک او هند جلې دا د سروي وکړي چې څنګه برازي دا استحکام زو په حکومت کې دا انتظامی والا حضرات ما ته دا ویلي دي چې موږ به موز دلته کوو نو ان شاء الله په وخت به کوو نو د تلو کوشش وکړو جمع سره به کو ان شاء الله نو دو فودرال جی یو په پادریانو بل د فوجیانو او ټول بر صغیر دوره وکړه بیا لاړ رپورٹ ور کوي دا رپورٹ موجود دی اوس په ایسټ انډیا لایبرری کې انګلینڈ کې او رپورٹ لیکون کې چې دا غنم دی سر ویلیم هانټر او ای خبر نه ده نو سر رپورٹ یې ورکا دا رپورٹ په دو حصو باندې مشتمل دی یو د فوجیانو رپورٹ دی یو د پادریانو رپورٹ دی فوجیانو رپورٹ کې دا خبره ده چې دا زمونږ حکومت کې استحکام ځکه نه راځي چې د دوی علما دوی لره د جهاد ترغیب ورکوي دا چې د جهاد ترغیب د جهاد ترغیب ورکون کی او د جهاد نوم کو ورکشي نبی به زموږ حکومت مضبوط شي پادریانو ول دا رپورٹ ورکا چې زموږ د عدم استحکام د حکومت وجه ام دغه دې چې دا لفظ جهاد دی چې دا نی ختم شوی د انګریز حکومت دلته مستحکم کی دی نشي خو چونکه دا د دوی دین یو حکم دی د مسلمانانو او د مسلمانانو عقیده دا ده چې دا د دین احکامات چې دي هغه الله پاک د پیغمبر د نبی په ذریعه باندې تبدیلی نو اوس امت لره دا اختیار نشتا نو حل دا پکار دی چې موږ یو کس داسې دوی نه تیار کو چ هغه دې بتدریج داوی کوي او اخر کې د نبوت داوا او کی او چې د نبوت داوا او کی نو بیا دې هغه دا وای چې ما ته د الله حکم شوه دی چې دا جهاد نور ختم شو او د انګریز حکومت وفاداری چونکی اوس انګریز اولو الامر دی نو د وفاداری او تابعداری چې دا فرض ده نو بیا په دغه منصوبه باندې عمل کولو لپاره کسان اٹھاکلی شو او مشن په صورت کې سیالکوټ ترالل د سیالکوټ د ڈی سی
پکچیرے کے چھدے دا کس منشی و مرزا غلام قادیانی نامہ وا دا دا انٹرویو واخستا او دا دیکار دا پارا منتخب کو امکرر کا استاد سب داوائے چی پا دی ٹول ہندوستان کے دا دی نظر پا دی ولی پریوتو نور سکنو نو دا خبر ہمشتا چی بل تیم آفر کڑے ہو خو اغم من لینوا آغا سوکو چی چاہتے آفر کڑے ہو اغم منگو تاسوے چی دے دا سر سید احمد خان پا نامہ بانی پیچنو اغاو تا انکار کڑے ہو نو دتے آفر کو نو دے اقرار کو مطلب دا گورا سر سید احمد خان تے ولی ویلیو او دتے ولی ہوئی سر سید احمد خان تے زکا ویلیو چی اگا بانے جدیدیت غالب ہو دا قرآن مجید تشریح تفسیر وطن شمیلے تشریح اے دا خپلی خوخی مطابق کڑیو زکا دا موجزاتو نا انکار کو نو اگا ہر یو شے کے چھ دے اگا نوی طریقہ استعمالو لا نو دا اگا دا دی پا نظر کی خرا آگئے دا لارڈ میکالی اگا نظام تعلیم کچا بنیاد اخیرے پا بری صغیر کے نو اگا ہم دگا سر سید احمد خان دے نو بلکس دا مرزا غلام قادیانی زکا منتخب شا پا دی بانے زکا نظر را آگئے چی دا دا غدار زویو دا دا چا زویو دا غدار زویو دا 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 پلار ناموا مرزا غلام مرتزا کلا چی دا جہاد آزادی کی دا پا کالا تل سو پنزو سم کی نو آگو کی دا مرزا پلار دا مرزا غلام مرتزا چی دے سوارا مسلح کسان چی دی دے انگریزانو لرور کریو چی دا مسلمان مجاہدینو دا گولے نم استاسو حفاظت کئی او دا توریو دا غشی نم استاسو حفاظت کئی او گو رہی دا دا انگریز سر ندا قانون دے خواہ دا انگریز سر ندا قانون دے کدا اگا مثال بانے زان پویول غواری ندا دا فوجی محکمہ کے تاسو مثالو گو رہی خجی دا لنگری زوی با لنگری وی دا درزی زوی با درزی وی دا دوبی زوی با دوبی وی دا اور سپائی زوی با سپائی وی اور دا افسر زوی با افسری صحیح دا نو دا غدار زوی با نو دے دا پھر دا دا انتخابی کو چی دا نسلی غدار دے دا نسلی غدار دے نو آگا پیکی جو شا آگا معاہدہ شوا دا سیالکوٹ پا کچہرے کے چھ دے آو بیا معاہدے نا پس دے تلے دے خپل کلی تا قادیان تا او دے پخپل لکی او اعتراف کئی دا دے خبرے چی بیا با مال منی آڈر رات لے دا لیگون کی نامہ پکے نوا نو انگریز مقرر کدے دا پارا او دا سٹریٹیجی و تا جوڑکڑا دا حکمت عملی و تا جوڑکڑا چی کتھن با برزے اول با ولد دعوی کے ورپسی با لوی دعوی کے آخر دعوی چی دا آگا استاب دا دعوی نبوت وی او بیا پا آگا وقت کے چلے تا بداوی چی دا جہاد حرام شا نو دے لارو نو اول دعوی اکڑا چیزا مبلغ اسلام ما سیما مبلغ اسلام ما نو دروغ ہوئے دویم دعوی دا اکڑا چیزا مناظر اسلام ما یو فرضی نور کشتی مناظر چی دیا گا عیسائیانو سا یو سو اکڑل نو دویم دروغ ہوئے بیائی ہوئے چیزا دا اللہ ولیم مجددیم نو دیم دروغ ہوئے بیائی دا دعوی اکڑا چیزا امام مہدیم علیہ رضوان نو دروغ ہوئے بیائی دا دعوی اکڑا چیزا پشاند عیسیٰ علیہ السلام یم نو دروغ ہوئے بیائی دا دعوی اکڑا چیزا مریم سلام اللہ علیہ یم نو دروغ ہوئے بیائی دا دعوی اکڑا چیزا مریم مانا زا ام بخپل اوشم
نو ز عیسی ابن مریم علیاذ بالله نو دا دعوی وکړه نو درو دا چې کله دا دعوی وکړه چې ز عیسی ابن مریم يم نو عیسایانو ورسره مناظره کې خوده عیسایانو ورسره مناظره کې خوده او دې د بدې ورځې چې دې په خپل د مناظر په حیثیت سره پکې کې ناشته نو د مناظرې اصول دادی چې د فریقینو جانب نه به یو کس ټاکلې کېږي بل د هغې امداد کولو والا به ټاکلې کېږي یو به پکې حکم فیصله کولو والا نو داسې د مناظرې سټیج جوړ شه او دوه رویه خلک کېناستل یو اړخ ته د ده حمایتیان او بل اړخ ته چې د عیسایان او چې کله مناظره شروع کېږي نو هغه عیسایي مناظر درته وایي چې اول ته خبره وکړه نو دې به ډېر خوشحاله شي ځکه چې دا علما پوهېږي په دې خبره باندې چې مناظره کې اول وخت چې چاته میلو شي تر اخره پورې د هغې خبره درنه ځي نو مرزا به ډېر خوشحاله شي نو مرزا بیا وایي خپله خبره وکړه چې د ده خبره ختمه شوه نو دا عیسایي مناظر دې تبوز کوي خانه ته ماته دا ووایه چې ته عیسی ابن مریم یې مرزا وایي چې آو وایي نه نه ته یو ځل بیا ووایه چې ته عیسی ابن مریم یې وایي آو وایي نه ته په خپله خوله ووایه چې زه عیسی ابن مریم یم نو دې بې ووایي چې کله بې ووایي نو بیا ورته وایي چې مونږ دې منو مونږ دې منو کته د عیسی علیه الصلاۃ والسلام معجزات مونږ ته وښایې نو مخکې نه تیاری کړې وه نو داسې اشاره وکړه نو څلور کسانو په یو کټ باندې مړې اوچت کړې اورېړ ا د مړې کټې ورته کېښوده بیا اشاره وکړه نو یو ړوند راغې ا ورته کېنولو بیا اشاره وکړه نو یو د برس مریض چې دی دا د برګي مرض مریض چې دی دا راغې دی ورته کېنول وایي د عیسی ابن مریم علیه الصلاۃ والسلام دا مشهور معجزات چې دي په هغې کې مشهوره معجزه ده چې مړي ته به وایي چې قم بإذن الله د الله په حکم سره پاسېږه عیسی علیه الصلاۃ والسلام به دا وایي الله به ژوندی کړه د هغه په معجزاتو کې معجزه دا وه چې بلا تشبیه هغه به د مادرزاد ړوند په سترګو باندې لاس کېښوده لاس ایښودل د عیسی علیه الصلاۃ والسلام کار و الله پاک به بینا کړه او د برګي مرض مریض په وجود باندې وا هغه لاس بلا تشویدا سه راه کله الله به ولا شفا ورکړه وای مونږ دې منو کده دا درې وړ معجزات دلته د خلکو په مخ کې وخه دا سه غیر کا چې بل لار نه وا نو څه وای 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 زه به د شپې استخاره وکړم نه که الله پاک نه به تپوس کوم که ما ته د معجزاتو د اظهار حکم وکړو بیا به معجزه وښیم او که نه زه منې کړم نو بیا خپل کار کوی او چې کوم انګریزانو فوجیانو سپایانو سره راغلی وو زر هغوی په دیره او حفاظت کې چې د دغه ځینې خپې وویستې چې کوم ځای کې هغوی دیره کړې وو کوم ځای کې چې هغوی دیره کړې وو دا عیسایان چې دي ټول شپه د هغې کور نه بهر ګرځېدل او دته یې کنځل کول نو څه دعوه یې وکړه دا دعوه یې وکړه چې زه عیسی ابن مریم یم نو دروغ یې وی بیا یې دا دعوه وکړه چې زه ذلی نبی یم بیا دا دعوه وکړه زه بروزی نبی یم بیا دا دعوه د ځانې جوړ کړي بیا دا دعوه وکړه چې زه د محبوب صلی الله علیه وسلم چې دی عکسو پرتو یم نو دیم دروغ وی بیا په دې باندې هم صبر ونه کړ بیا دا دعوه وکړه همارا دعوه ہے کہ ہم نبی اور رسول ہیں وی زما دا دعوه ده چې زه نبی اور رسول یم په دې مثال نشم
پدې مثال نشه زکا چې دته پته وه چې الله زه فرمایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین چې نه دی محمد صلی الله علیه وسلم تاسو سړو کې د چا پلار مگر د الله رسول دی او خاتم النبیین دی. نو دته پته وه چې خاتم النبیین محبوب صلی الله علیه وسلم دی آقا نفس قیامت سبا پورے بل چاہتا نبوت اور رسالت نہ ملا دے گی نہ اس چل جوڑائی سے چل جوڑائی اول خویدہ دا چل جوڑو لو کوشش کا چہ دا خاتم النبیین مانا اے غلط اکڑا سمانا وی وی دا دے مانا دادا الیعاذ باللہ چ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سر مہر نبوت تے و چ چاتے خوخی پا آغا باندے او لگئی آغا دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دا مہر نبوت دو جن نبیو کرسی. انم بل چا خبر منو دا اللہ منو او دا اللہ خبر منت دا چا پا ذریعہ باندے رسی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ذریعہ باندے رسی. دا قرآن مجید چا بانے نازل شوے پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس بانے نازل شوے. نو دا سے چل لے چی منگ اخوا دے خونزو او بل خوانزو منگ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کی حاضری گو سوال کو چی اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمون مور بلاد دی تانا زار شا دا خاتم النبیین چی اللہ پاک پتا بانے نازل کرے دے دا دا سمانا دا زکا چی چا بانے رب کریم قرآن مجید نازل کرے دے ام دا آغی مانا چی دا آغا مانا دا بلا مانا نشتا. نو منگ سوال کو دا 1442 ہجری کے او اللہ کریم محبوب پیغمبر چی دے منگ لدہ دا گا سوال جواب سوال لسنیم سا وکال مخ کی ور کرے پا خبر پوش ہوئی سنگا اللہ فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین چنہ دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاسو سڑو کے دے چاپلار مگر دا اللہ رسول دے او خاتم النبیین دے. منگ دا عرض کو چنہ دا خاتم النبیین معنا سدا آقا ارشاد فرمائی یو طویل حدیث مبارک تے یو حصہ دادا سے ارشاد فرمائی انا ز خاتم النبیین ز خاتم النبیین یم. اللہ فرمائی خاتم النبیین دے او آقا فرمائی خاتم النبیین یم. نو خبر یولا کہ خاتم النبیین شی کہ خاتم النبیین شی کہ خاتم شی خبر دا خاتم و خاتم کی یولا سیولا فرمائی لا نبی بعدی خاتم النبیین سمانا لا نبی بعدی ما نبز بل نوے نبی و رسول نشتا مانا بس بل نوے نبی و رسول نشتا سرنگا نشتا یو خدا چھ مانا پس بل نوے نبی و رسول نشتا بل دا چھ مانا پس ایت سیو بنی آدم تا چھدے نبوت و رسالت نور کولی کی گی او درم مانا علماء دا چھ کہی چھ بس اجڑ لولو ہی سفرمائی علماء علماء فرمائی چھ لا نبی بعدی مطلب دادے چھ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد مبارک مطلب دادے چھ مانا پس ببل نبی نہ پیدا کی گی مانا پس ببل نبی نہ پیدا کی گی. نہ لگ سو چکا دا اللہ نبی آخری نبی دا آخری نبی امت آخری امت کم کتاب چولا دستور حیات ملاو شا قرآن مجید اگا آخری کتاب پا دے قرآن بانے عمل کولو دا پارا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طرز عمل مبارک چھ دے اگا شریعت تے شریعت محمدی علی صاحبہ الصلاة والسلام آخری شریعت او دے گا عبادات دا پارا او رب کریم سر دا نسبت مضبوطولو دا پارا چھ دا کم جہت ضرورت تے اگا جہت اللہ کریم منگو تاستا قبلہ گرزہ والی دا او قبلہ چھ دا اگا آخری کعبہ شریفہ آخری قبلہ او فرمائی زبان مسجد اللہ اکبر
محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سمرہ گران دے وی زمان مسجد وی دا انبیاء و دا مساجد ہونا آخری مسجد اگر کم مسجد دے اگر مسجد نبوی دے علی صاحب ہا صلاة و سلام اگر کم مسجد چی دا آگے اگر شن گمبت چی دے استاو زمان دستر گتور و دزر تکور دے کم مسجد چاہ شن گنبند لاندے نن ہم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم خپل دو وزیران سرا جنت کے آرام فرما دے کمزی کے جنت کے آرام فرما دے جنت مولا ولی ہوئی زکر چی آقا فرمان دے دا آقا فرمان دے پہ ایمان دے سا فرمائی ما بین بیتی و منبری روزتم من ریاض الجنہ چی زما دا کور او زما دا منبر تر منز دا ازمکی ٹوٹا چی دا دا جنت دا باغی چونا یو باغی چی دا نو نن ہم دا امت دا ایمان دے چی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم خپل دو یاران سرا دو وزیران سرا چی دے سوک دی جناب ابو بکر جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہما نن آگوی سرا پا جنت کی آرام فرما دے ما دا وزیرانو ٹکیو کو تاس بوائی چی وزیر خو خواست شہ نہیں محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سنگا خپل وزیران یاد کر آقا ارشاد مبارک تے وی اللہ پاک مالا سلور وزیران اتا کھڑی دی دو وزیران میں پزمکا بکی دی اور دو وزیران میں پاسمانون باندی دی دا اسمانون وزیران چی دیگا جبریل و میکائل دی علیہ السلام او پزمک بان زما وزیران چی دیگا ابو بکر و عمر دی ابو بکر و عمر دی ابو بکر و عمر دی رضی اللہ تعالی عنہما نو فرمائی زما مسجد دا انبیاء و مساجد ہونا آخری مسجد دی سی فرمائی لا نبی عبادی اس دات سے ترجمہ کئی علماء چی آقا نپس آقا فرمائی چی ما نپس بل نبی نپیدا کی گی دیکھے یو بل آخری اعزاز ہم ملاوے گی آگا چا آگا دا چی آگا محترم طور سرے آغا محترم طور سرے چی رب کریم والا دا عزاز ورکاو چی دا داغی انبیاء و رسول زیگول آغا محترم طور سرو کے آخری محترم طور سر چی دا استاو زمان دا نبی دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مور بی بی دا آغا سیدہ آمینہ بنت وحب دا چی دا اللہ دا آخری نبی مور جوڑا شوی دا آخری نبی زیگولی دے دا اعزاز بلی طور سر تا اسا نمیلاوی گی دا اعزاز بلی طور سر تا اسا نمیلاوی گی نو حاضرین محترم عقیدہ ختم نبوت دا اسلام اساسی و بنیادی عقیدہ دا چھے بنیاد وی عمارت پہ تعمیری گی او ایمانی عمارت تے ایمانی چھرے دا آگے بنیاد عقیدہ ختم نبوت تے کدا عقیدہ نئی دا اسلام دا ایمان عمارت بنیاد چھنئی نور عمارت دا ایمانیات پہ نشی تعمیری دے آسان الفاظ کہتا ہوئیم منگو تاسو اہل سنت والجماعتیو امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پیروکارانیو زمان دا فقہ یولو امام دے علامہ ابن نجیم رحمہ اللہ دا آگے نام دا آگا ارشاد فرمائی دا آگے دا خبر ترجمانی کوم ترجمہ ندا کہ یو کس دا اللہ پا ذات بانے ایمان لری سنگا دا ایمان لرلو حق دے دا اللہ پا ملائکو بانے ایمان لری سنگا دا ایمان لرلو حق دے دا اللہ پا انبیاء و رسول بانے ایمان لری سنگا دا ایمان لرلو حق دے دا اللہ پا کتابون بانے ایمان لری سنگا دا ایمان لرلو حق دے دا تقدیر خیر و شر بانے ایمان لری سنگا دا ایمان لرلو حق دے پا قیامت بانے ایمان لری سنگا دا ایمان لرلو حق دے یوم البعث و النشور بانے ایمان لری سنگا دا ایمان لرلو حق دے جنت تم حق وائی جہنم تم حق وائی بظاہر ہو دا عمارت مکمل شو خواہوی ارشاد فرمائی کہ یو درہ کس چھرے دیتا دا پتہ نہیں دا معرفت نہیں دا پیجنگلا نہیں چستاو زمان نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ آخری نبی و رسول دے نوی دے مسلمان ندے دے مسلمان ندے نو تاسو ٹولن دا درخواستے چی دے دیم دا طور سرے حیا بانی خپل کورونو کې ناستی دا ماشومانو ته چړمبې کلمه خای کله دا گفتگو قابل شي کله دا الفاظ ویلو قابل شي نو سو ته خای او لفظ ودا الله به زد کوي بیا ور پسې چې دا کلمه طیبه به زد کوي چې لا اله الا الله محمد رسول الله
خواسته چې لګاوی ته تلخین کوي چې اوس بچی ته چې دی د کلمې نه پس دا ټکې خای چې فرما گئی یهادی لا نبی بعدی لا نبی بعدی دا ټکې دی خای دا د عالمی مجلس ته حفظ ختم نبوت دا اجتماعات چې دی دا دې د پاره دی چې د محبوب صلی الله علیه وسلم نوم مبارک نه د امت آگاهی وشي د محبوب صلی الله علیه وسلم د کار مبارک نه د امت آگاهی وشي د محبوب صلی الله علیه وسلم د مقام مبارک نه امت آگاهی وشي او دا حفاظت د ایمان د پاره دی څه د پاره دی دا حفاظت د ایمان د پاره دی چې دا ډومبه هدف دی دا څه د پاره دی دا دعوت د ایمان د پاره دی چې دا دیم هدف دی او دا څه د پاره دی دا دفاع د پاکستان د پاره دی څه د پاره دی دفاع د پاکستان د پاره دی چې دا دریم هدف دی اوس کو قادیانیانو حمایتیانو چې دی اوس کو دا غوی سر باندې لاسی خودونکو چې دی اوس کو ډېرې وزرې کړي دي خپل اگر رستنی خلک چې کم تیر شوي دا غوی انجام ته دی وګوري دا مسلمان چې دی دا لا اله الا الله محمد رسول الله ویونکي چې دی دا عاشق رسول چې دی دا غلام رسول چې دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شمع رسالت پتنګ چې دی دا د ختم نبوت په عقیده باندې او د ناموس رسالت حفاظت باندې ایس کله سمجھوتا نشي کوي نو مونږ تاسو هر وخت چې دغه عقیده چې دا د دې متعلق د خپل علماو نه زده کړه وکړو خو هغه د جلسې په صورت کې وي خو هغه د کورس په صورت کې وي خو هغه د هفتوار بیان په صورت کې وي او نور خلکو ته دې ورسو نو انشاءالله تحفظ د ختم نبوت او تحفظ د ناموس رسالت کار دپاره تیار یې که نه نو وایي چې تیار هم یو بیدار هم یو بیدار هم یو تیار هم یو اللہ کریم دی توفیق در کی مضمون خلا پورا نہ دے حسیبان وے چی بس بے کو مازیگر موز وقت چی دے اختمی گی بیا چی خواہ وقت کی موز کو اللہ کریم نے ماو تاس تا توفیق عطا کی چی جندن بہر معاملہ کی دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کو ربنا تقبل منا انکا انت سمیع العلیم